Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tir dars ke munga po WordPad program bani po tafsil khabari ukri. Nan po MS Paint program bani khabari ko. MS Paint program laka sanga chide num nae malumi ki paint rangawul tawil ki kana. Kachir taso wadai sada rasami ukai. Yau tasweer po bara ke masalan yau sada likal ukai. Ya yau tasweer wadai edit ki yau zay cut ki yau zay copy ki. The sada picture editing the paramount pen program is the malo. And the sada tahirat or sul the parapet, the sweet kimung pen program is the malo. Maslaki shakalbande, mung a pen program the tasu the jurolo design all the parnush is the malo. Laga the para Photoshop study, Photoshop program. For the sada tahirat or sul the para pen program the munkara astelish. Say the no the istamal tarikhada Razuhla solo tarikheta, chip pen program posu tarikhla sigi, like a sendachiman or part classola or word part maklasola, padaka shakalta supend of classolish. رازم یو طریقه داره چې سٹارٹ رازم سٹارٹ بٹن باندې کلک کوم سٹارٹ مینو ته رازم دلته ما تاسو ته ویلو وینډوز پروګرامونه په کوم ځکی پراته اعلان دی لاند دی یو بخش دی یو په نوم د وینډوز اکسسریز کستا سو پیا دی ډبلیو درازو وینډوز اکسسریز ته تاسو ګور وینډوز اکسسریز دا غره دی باندې کلک کړئ ګور نوٹ پټ مو ویلې دا پرنٹ پروګرام دلته ورو دي څنګه سره وټ پټ مو ویلې لاند دی زه پرنٹ پروګرام ماته پکا دی پم دی باندې کلک کوم چې کلک دیو کو پرنٹ پروګرام ماته خلاص یو طریقه دا ده بل کولی شي رن نه خلاص کی رن خلاص کا رن کی ولیکا ایم اس پینٹ بل کی ورته صحیح شو اصلي نو میچي دی ایم اس پینٹ مایکروسافت پینٹ انٹر کلک پینٹ پروگرام خلاصي کی یو بل نو مم لري کې د شتا تاسو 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 غوي چې د پینٹ او پی برش په منځ کې فرق شي تاسو ورته چې یو شی یا ورته چې نام متفاوت دی نه پینٹ او ایم اس پینٹ او پی برش دا ټول یو شی دی کدا نمونه تاسو نو پختنه کې ټول یو معنی ورکي ځلې کوم پی برش کچیر تاسو پی برش ولیکې انټر کلک کړئ اما غ پینټ پروگرام خلاصې موږ ته یو شی فرق نه کوي نو تعریف باندې خو خبرې وکړې چې څه بار استعمالي رازو دا صفه لګوړه دا صفه غټوله ده دا چې ګوره لکه د وټپټ پروگرام غونې ګوره یو پروگرام که تاسو صحیح زده کړئ دا زیاتره نور پروگرامونو کې تکراری دا ټایټل بار شو دته سوی کویک اکسس ټول بار وای دته سوی ټبونه وای هر یو ټاپ چې د رایبون لري بیا رایبون په څو برخو تقسیم شوی دی کلی بورډ بخشه ایمیج بخشو پکې ټولز بخشو شیپ بخشو نو فایل کې موږ زیاتره کمانډون باندې خبرې کړې دي نیو موبایل دی اوپن موبایل دی سیو موبایل سیو از موبایل پرنټ موبایل کو تاسو په یاد دا ما کمانډونه دي فرام سکینر اور کیمرا کچیر استا کمپیوټر سره د سیو ډیجیټل کیمرا وصلې او غواړي داغه کم تصویر راوړې یا کمپیوټر د سکینر سره وصلې کاغه نه غواړي تصویر پرنټ پروګرام تر راوړې بیا دا کمانډ راکته پر استعمال وکړو او سند ان ایمیل موبایل کچیر تاسو غواړي یو دغه اکسن جوړ کړی دلته دا چاته ایمیل کوي دې نه تاسو استفاده کولای شئ خو شرط چی شی دی چې تاسو سره باید اوټلوک پروګرام په کمپیوټر کې کنفیګر وسی کاغه نو سیدا کار نه کوي او ما پرون ورځ دې باندې تاسو ته کار وکړ بل یو تصویر خلاصوم یا یو تصویر جوړوم دې پر بل ځای صحیح منظم تصویر جوړ کو خان دې باندې مقصد تصویر جوړوم نه سي کدا دې پدې دغه نرسته بس چلو کوم دغه تصویر بل ځای لاندې راوړم تاسو نه تاسو سلیکټ کوم چې صفه منستر شي او دغه نرو سدسی یو لاین اخلم ورته شفت نیسم چې د لاین مستقیم جوړ شي دغه نرو ست بیا د سی یو لاین دل تر اورم او دغه نرو ست بیا د مثال په تور باندې سی یو لاین اورم بیا د سی یو بل لاین اورم صحیح ده بیا د سی یو لاین رسموم او بیا د سی یو لاین رسموم مثلا یو کوټه رسمو دلته ورته دروازه رسمو دا غسی مسندې دروازه شو او په دې شکل دې دروازې ته د سیو لاین عمر تاسو نه خپه کیږي دا دروازه رنی ما خلاص ده صحیح شو اند سه ورته ولارم جوړو کو دا لار مستقیم دي نه کوټ سنگیت تلې ده سه دې په دا بل د سیلان دی راو د سې چل وو کو بیا به د سې دا واخل دې ته به راو سات نو په خین جنران نه سو خو بیا د لار ته کور صحیح شو دا یو تصویر دی مثال په تور باندې او دې مینس کې د دروازې سره یو قسم ولاړ دی دلته دا سي چورتي کاسته کارټون دی نو سوې دا اری سماس دا دلته ولاړ دی او ګور چې څخ ملمانه چې خو بنې ها دا دی پر صورت دا زه سیف کوم دا خلک نه پېدی راغلم دا می سیف کو چیرته می سیف کو ډیسکټاپ کې دا چاپ پونم باندې سمپل پونم باندې یو واکس می سیف کو دلته ګوره فارمټونه شته پی ان جی فارمټ کې سیف کوي جی پی جی کې سیف کوي
په کوم فارمټ کې زیات چې استعمالیږي هغه جی پی جی دی. ګوره زیاتره ځایونو چې تاسو تصویر چاته لیږي یا تاسو څوک تصویر رالیږي هغه به جی پی جی فارمټ کې. پی این جی چې دی خلک ویب سایټ جوړول لپاره زیات استعمالوي. کله چې تاسو ویب سایټ کې تصویر اچوئ تو هغه فارمټ باید پی این جی وي، هغه هلته ډېر ښه کار کوي. جی پی جی نه پی این جی ښه کار کوي. دا فارمټونه دي ښه اوس وګورئ، دا زیاتره پاسپورټ عکس چې اخلئ هغه باید په جی پی جی کې اوسي. صحیح شوه، نو دا مې واغسته سیو مې کړ، سیو مې کړ. اوس دغه تصویر ته غواړي د صفحې مخې ته راوړي، دلته دیز ته راوستل غواړي. راځه هلته چې راغلي فایل ته ورته وایي سیټ ایز ډیسک ټاپ بک ګراؤنډ، دا غواړم د ډیسک ټاپ بک ګراؤنډ کې راوړم. ښه په کوم شکل فیل ټوله صفحه ونیسي، او ټوله صفحه یې نیولې ده. صحیح ده، که چیرې د تصویر سایز اندازه وړی، مثلا دا زه سایز وړکی کوم، د ده دا مې ورته واغست، سایز مې ورته شپږ سوه کړو مثال په طور. اوس بیا که چیرې زه فل کلک کړم، فل خو صحیح ده، ټوله صفحه یې نیولې ده. ګور ټوله صفحه یې نیولې ده، خو که چیرې ته وایي چې نه، چې څومره اندازه یې د هماغه په اندازه یې باندې کنه دا صفحه کې دا راوړه، ټایټل ټایټل د ورته انتخاب ګور، یو دلته ځایږي، یو دلته، یو دلته، دا اندازه ده کنه، هماغه تصویر باندې راوړه چې څومره ځایږي، هغه اکچوال سایز ده هغه چې څومره دی. او که وایي چې نه، د صفحه په مینځ کې راوړه، سینټر کې یو تصویر راوړه، ګور صفحه په مینځ کې یو تصویر ته راوسته دی. پرنټ پروګرام کې کوم تصویر تاسو ډیزاین کوي، او که دا بل د کلک کړه ټوله صفحه پی نیسې فل، یعنې ټوله صفحه پی ډکه کړه، دا وګور. ښه، په هر صورت دا مې اوس تصویر همداسې ساده جوړ کړو چې تاسو پوه شئ. پراپرټیز د دې تصویر چې تاسو جوړ کړی دی، د دې په باره کې ته معلومات راکوي چې د دې ریزولوشن څومره دی. شپږ نوي ډی پی آی، ډی پی آی معنی ډاٹ پر انچ. کله چې موږ تصویر جوړو هغه تصویر د نقطو نه جوړیږي. که دا تاسو زوم کوي تاسو ته بیا معلومات کوي، ګوره دا نقطه نقطه ګورئ، دا نقطې دي، دا هر تصویر د نقطو نه جوړ شوی. دې نقطې ته ډاٹ پر انچ وایي، یعنی په یو انچ کې څو نقطې دي. تصویر اندازه کې څومره چې ڈی پی آی زیات اوسي، ریزولوشن زیات اوسي، هموغه تصویر کیفیت زیات وي. نو زیاتر ځایونو کې تاسو مثلا یو چیرته خارجي ادارې ته مثلا اسناد لیږي یا پاسپورټ لیږي یا چی لیږي، هغه تاسو ته وایي ستاسو د تصویر ریزولوشن باید 200 اوسي، نو هغه دا معنا ورکوي. بل اندازه د چې دا اوس فعلاً په پکسل د غواړ په انچ سي، په سانتي میتر شي، یعنې تغیرات پکې راوړي دي نه کولی شي. اوس تصویر زمونږه د مثال په طور دلته زه راغلم، یو رنګ مې ورته ورکړ، دغه مې واغستو، دیز ته مې داسې یو رنګ ورکړ، صحیح ده، او دا بل رنګ مې واغستو، دا مې دلته ورکړ د مثال په طور باندې، او دا بل مې دلته ورته ورکړ. خو کور دی نو رنګ کړی دی دی. اوس ته غواړې چې دا ساده شي، بلیک اینڈ وایټ شي، پراپرټیز ته راځه، ورته دا تصویر اوس فعلاً رنګه حالت کې د بلیک اینڈ وایټ یې کړه. اوکې کلک کړه، اوکې بلیک اینڈ وایټ تور سپین شو، ټول پروګرام پینټ پروګرام بلیک اینڈ وایټ شو. که چیرې ته غواړې بیرته دا اوس رنګه حالت ته واړې، خپله بای ډیفالټ نه رنګه کیږي، ته باید خپل رنګ ورته بدل کړې، مثلا دا رنګ غواړم دلته راشي. صحیح ده، داسې یو ورځ تصویر تور سپین ته واوښته، بیا پینټ پروګرام هغه کې فوټوشاپ کیږي چې تصویر د تور سپین حالت ته واړو بیرته کولی شي. یو رقم کیږي چې هغه کې کنټرول زیډ باندې کلک کړي، انډوی کې بیرته رنګ بیرته خپل حالت راځي. بل ور سره چی دي، موږ سره دلته دا ډیفالټ سایز ډېر مهم دی. زیاتره کسان دا اداري بخش کې ډېر هغه کیږي. ګوره دا ورډ پروګرام صفحه ده کنه، ورډ پروګرام صفحه ګوره دونه صفحه ده. زیاتره کسان کمپیوټر سره بلد نه وي، راځي لے آؤٹ ته، لے آؤٹ پروګرام ته راځي ورډ پروګرام کې. دلته د صفحې اندازه چې دی بیخي زیاته وي، مثلا د ټاپ نه چې دی دونه فاصله ورکوي، ورته د لیفټ نه چې دی د باټن نه دونه فاصله ورکوي، او د رایټ نه دونه فاصله ورکوي. اے فکر نه کنه، پریکټیس کوي، پریکټیس کوي. په دې وخت کې ترینه دغه بٹن لګیږي سیټ اس ډیفالټ، دې باندې چک لګو کې دا کم اندازه چې تا خپلې صفحې ته ورکړې دا همداسې دایمي پاتې کیږي په دې کې. نو زنګ وایي چې ولا دا زما د ورډ پروګرام صفحه خو بس لیکل کوم، مینځ نه شروع کیږي، څه رقم تر وړه لیکل خو دا مینځ نه شروع کیږي، دا ولې بر نه ځي، هر څه زوره کې چې وي بر نه ځي. که جوړیم کې دا ځکه ورور چې تا خپل تغیرات راوړي، او تا کمپیوټر ته ویل چې دا تغیرات دایمي کا، زما صفحه د دایمي په همدغه شکل. نو که چیرې بیرته خپل حالت راوستل غواړې، نو دا اندازه ورته ورکړه، اندازه چې ورته ورکړه هغه نه وروسته ورته وایي دغه اندازه ډیفالټ کا، دایمي همدغه شکل ماته ورډ پروګرام خلاصوه. نو یس کلک اوس د نه بعد که ته هر رقم نوې صفحه اخلي ورډ پروګرام کې نورمال حالت کې به راځي. دلته پرنټ پروګرام کې همداسې دی، که تاسو په یاد ما چې اول پرنټ پروګرام خلاص کړ تصویر سایز ډېر کم و، دا همداسې غټ کړ، هغه چا اندازه کمه کړې ورته. اوس ورته چې دونه اندازه ده، دغه اندازه ګورې، دا اندازه د صفحې ده، دا دایمي دي، ماته پرنټ پروګرام خلاصیږي په دا اندازه کې، د خلاصیږي راځم فایل ته پراپرټیز، دا اندازه ده. زه ورته دا ډیفالټ کا، ډیفالټ اوکے مې کلک کړو. اوس چې زه کله خاو بکې هغه اندازه خپل ډیفالټ واخله، زه چې کله پرنټ پروګرام خلاصوم تاسو څو ګورئ، ایم ایس پرنټ ولیکو په هماغه اندازه کې به خلاصیږي.
کچیر زور ته وایم چې نه دا اندازه صحیح نه ده کم اندازه غواړم زور ته وایم چې یاره دسې دشي دا دی تقریبا ویټ دی چې دی همدونه صحیح ده هایټ چې دی لږ زیات شي دا دی 1500 شي مثال په طور باندې اوکے کلک کړه اوکے چې دی کلک کړه اوس پینټ پروګرام زه خلاص کړم تاسو وګورئ دا به هماغه اندازه کې خلاصیږي صحیح ده یعنی که چیرې تاسو دا ډیفالټ اندازه ورته ورکړئ ګوره 1500 ډیفالټ اندازه شو دا د ایمیل د سب دی پکې بعضې کسانو دا اشتباه شي مثلا دلته مې یو ورکړی دلته مې یو ورکړی اوکے ورک اوس چې پینټ پروګرام خلاصوي اے پینټ پروګرام زه خلاصوم هلکه دی کې خو بیخي صفحه نشته ده دا تا خپله ورته ویلي چې دغسې وکړه نو بیرته راځم دلته دلته راغلم دا اندازه دا مثلا 800 ورته انتخابومه او دا ورته وایم چې دا 1500 شي او هغه نه وروسته اوکے کلک کوم اوس د نه بعد به دغه شکل خلاصي خدا خو فایل مینو وه او دلته وګورئ ریسنټ فایلونه دي ریسنټ فایلونه چې کوم فایلونه ما خلاص کړي وټپټ کې همدا و کنه نو هغه نومونه دلته راځي مثلا ما سمپل په نوم باندې تصویر جوړ کړی هغه مې خلاص کړی هغه دلته په دې کلک کړه هغه خلاصیږي اتوماتیکلی دلته ته کمبل تصویر ایگزیټ پروګرام خو تاسو ته معلومات شته څه کوي پروګرام بندوي دې پروګرام نه موږ وځو دې خواته نور چې دي کټ کاپي دا شیان خو موږ لوستي وو بیا هم راځمه مثلا دا سلیکټ ټول دی یو ځای سلیکټ کول غواړي ته سوچ یو ځای سلیکټ نه کې هغه کټ کاپي نشو کولای موږ کنه نو دلته څو قسمه سلیکټ دی ریکټینګل په شکل غواړي فری فارم سلیکشن غواړي سلیکټ آل غواړي څه رقم غواړي زه ورته وایم چې ریکټینګل په شکل باندې دغه نه ځای ما ته په کار دا څه کې دا کټ کې که کاپي کې نه کاپي کوم ښه کاپي پیسټ باندې کلک هغه دی راغی کاپي خپل هم شته بله کاپي ما ته راغله کوی چې نه بیخي لري که دا کټ کړی ځي نه کټ کېږي همداسې بل ورپسې موږ سره چې دی سلیکشن کې چیرې مثلا فری فارم سلیکشن په دې معنی خپل په خوښه لکه پنسل جمع کش کوو داسې په دې کلک دا چې کلک زه ته دو نه ځای ما ته په کار دی چې اخوا دې ښه نور ځایونه انتخاب نه شي صرف دقه ځای ما ته په کار دی بیرته به دې نقطې ته ځان رسی دو نه ځای سلیکټ کړه اوس وګوره دو نه ځای سلیکټ شو نو دا فری فارم دې ته ویل کېږي او نور قسم سلیکشن نو شته موږ سره سلیکټ آل ټول صفحه سلیکټ کړه بل انورټ سلیکشن څه معنی ورکړي ګوره ما دو نه ځای انتخاب کو دو نه ځای اوس مې صرف دا تصویر انتخاب کړه که ته وایې چې دا کم ځای ما انتخاب کړی دا پرې دا برعکس د انتخاب کړه شاوخوا ته نور ځایونه چې دي بیا دې لپاره دا دی انورټ سلیکشن ګوره هغه یې پرېښودو شاوخوا ته سلیکټ شو اوس که زه دا خوځومه هغه پاتې کېږي ګوره خو دا نور شاوخوا ته ټول سلیکټ شوی ګورې هغه مینځ ځای ماسې پاتې کېږي انورټ سلیکشن دا معنی ورکړي انورټ معنی برعکس بل ډیلیټ خو ته یو ځای تاسو انتخاب کو دلته راغلم دا ځای مې انتخاب کو ته دغه ډیلیټ کړه دیځنه راځه دلته ډیلیټ باندې کلک کړه ډیلیټ شو بل یو ځای مې داسې انتخاب کو دونه ځای ټرانسپیرنټ باندې چې کلک کړي ټرانسپیرنټ سلیکشن هغه تصویر چې دی هغه کوي دته لاندې چې ګوره زه یو ځای انتخاب کړم سپین پاتې کېږي هغه ځای لاندې ټرانسپیرنټ سلیکشن دی ته ویل کېږي صحیح ده دا فوټوشاپ مشته دی که چېرته غواړي بیکګراؤنډ یې ټرانسپیرنټ شي نو دا کمانډ ورته انتخابوي ټرانسپیرنټ یعنی سپین پاتې کېږي لاندې هغه ځای بل پیسټ کې خو یو پیسټ یو پیسټ یو پیسټ فارم دی او بخښي پیسټ فارم دی زه که چیرې دا ځای انتخاب کړم کاپی کړم بیرته پیسټ کلک کړم دغه تصویر راته راوړي یعنی داخلي تصویر چې ما کاپی کړی بیرته راته راوړي که ته غواړې چې دا دی بیرون یو بل تصویر هم راوړم بیرون د پروګرام نه پیسټ فارم ته به لاړ شي کم ځکې دی مطلب ما سره ما ډاکومنټ کې تصویر دغه دی ګوره هغه هم شته دا هم راغی کولی شي د ده اندازه وړکۍ کې داسې او دا دلته دې کونج ته راوړي صحیح ده پیسټ فارم معنی د بیرون نه بل تصویر راوستل سلیکشن خو مو ویلې کرپټ څه معنی ورکوي دونه تصویر کې ما ته فقط مشخص دغه ځای په کار دی نور راته نه دی په کار کرپټ باندې کلک هماغه ځای څه کوي قطع کوي ته نور لرې کوي کرپټ دا معنی ورکوي ورسره بل موږ سره ریسایز دی ما دونه ځای انتخاب کو دونه ځای مې انتخاب کو دا مې کرپټ کو نور مې لرې کو د دې تصویر اندازه غټه وسته ریسایز ته راځه ریسایز ته چې راغلی ګوره تا ته وایي ته کولی شي اندازه یې په پرسنټیج باندې زیاته کړي پکسل باندې زیاته کړي واحد اندازه ګیري دا څه رقم په پرسنټیج باندې سل دی یا په پکسل باندې شپږ سوه څلور اتیا هورزنټلی دی او څلور سوه شپږ څلوېښت دی ورټیکل دی زه ورته همدا واخله اووه سوه کا صحیح شوه داسې کې او دا بل چې دی مثلا دا چې بدلی خپل دام بدلیږي ځکه بدلیږي چې دلته موږ دی باندې کلک کړی که په دې کلیکونه کې دا نو بیا یو چې بدلی بل نه بدلیږي ګوره لاندې نه بدلیږي ورته هم دا د اته سوه وي دا د 1500 شي ورټیکل د 1500 کا داسې اته سوه کا اوکے کلک تصویر غټ شو بل که د کونج نه غواړي داسې کش شي لږ زره تصویر داسې ربړ غوندې داسې کش شي ریسایز ته راځه ورته وایم چې دغه کونج نه
د پنځه سلویخت ډیګری اندازه باندې درجو پنځه باندې داس کیو کش کړه سي اوکي کلیک تصویر ته وګوره کش کا خو پنځه سلویخت درجه صحیح ده په همدې شکل باندې ورټیکل عمودیم کولی شي دا بر څومره کش کی دا په دې بل دې خو ته موږ سره روټیټ دی دا تصویر وګوره مثال په تور باندې دا کس چې دلته سپورټ کوي مخې دې خو ته ده که نه که چیرې زه روټیټ باندې کلیک مخې دې خو ته ګوره روټیټ لیفت ورته ووایم ګوره وبخي که چیرې ورټیکل ووایم هورزنټل ګوره خینه چپ طرف ته لاړو او چی چی خی طرف تو هغه چپ طرف ته لاړو چی چی چپ طرف تو هغه ښي طرف ته راغلو او که چیرې بیرته په دې باندې کلیک وکړم هورزنټل داسې راځي او که چیرې تا ورټیکل کلیک برعکس کوي چی چی بره دې لاندې راوړي او لاندې بره وړي درته او بل داسې هم کولی شي نوي درجې ښي طرف ته تاو کړه تصویر روټیټ کړه ګور نوي درجې داسې راځي یو سلاتیا مکمل یو دوران دی نوي درجې که درې سوه شپېته دی درې سوه شپېته دی نوي درجې کې که نه برعکس نیمایي یو سلاتیا درجې شو بل نوي درجې نورم هغه که ګوره اوس یو سلاتیا شو نیم دوران یې وو زه تم چې نوي درجې نورم چې نوي نورم کوم پوره خپل ځای ته راځي بیرته یو درې سوه شپېته درجې شو نو دا ته غواړې ښي طرف ته چپ طرف ته دا تاو راتاو کې که غواړې یو سلاتیا درجې دا یو سلاتیا دی بیا یو سلاتیا نور که بیرته خپل حالت ته راځي درې سوه شپېته شو پینسل باندې شی لیکل غواړې چاته مثلا شعر لیکې شعر چاته پرنټ کې لیږي ورته شعر ولیکه او ویلیکه دا چې د انتخاب که دلته بیا سایز هم لري ده اندازه یې غواړي مثلا لیکل ډېر وشي جواب راکړه او رنګ هم بدلولی شي دی ځینې دا رنګ مې ورته انتخاب کړه دا اوس وګورم ښه په هر صورت بل فل دی فل زه دا کلوز کوم دا بندوم هغه پخوانی تصویر بیرته خلاصوم سمپل شو غواړې دغه ځای ته یو رنګ ورکې دا چوکاټ چې دی مثلا دلته راشه دا وخت له فل وت کلر کوم رنګ دې خوښ دی ورته همدې ته دغه رنګ ورکوم هماغه رنګ دلته راځي دې باندې ته رنګ انتخابوي او هغه کې بلکې مثلا لیکل غواړې دی سر باندې سې لیکل وکړې دراز هم دا کټ کړو او دا تصویر مې داسې انتخاب کړ دی ځینه داسې مې انتخاب کړو دا هم لږ لاندې راوست دلته بره غواړم لیکل ولیکم ورته چې مثلا ویلکم ټو مای هاوس یا ویلکم ٹو افغانستان ٹو افغانستان او دا سائز هم ته د ځین تاسو کولی شئ غټ کړئ مثلا لیکل کوره واړه دي دلته راځه سائز غټ کړه ورته شل مې ورته انتخاب کوم بولډ کوي اټالک کوي صحیح ده تاسو ګور په دې باندې کلیک دلته لیکل راغله نو دا دې لپاره استعمالیږي بل زوم کوي دا کلیک زوم شو بیا کلیک زوم کوي ته او دې ځین موږ زوم زوم اوټ کولی شو بیرته صحیح ده په هر صورت دا چې دی ورسره بل چې دی دا ډېر یو مهم کمانډ دی دا څه کار کوي ګورې زه دغه هغه بیخي ختموم دا مې ختم کړو دا ډېر مهم کمانډ دی دلته ما څو تصویران رسم کړو یو دا شو مثلا یو دا شو یو دا شو یو دا شو سلور دانې د سلور وړ ته مختلف رنګونه ورکوم دې ته مثلا دا رنګ ورکو دې بل ته مثلا زیړ رنګ ورکو او دې ته مې دا رنګ ورکو او په همدې شکل دې ته دا که غواړې د یو ځینه یو مشخص رنګ انتخاب کړي او بل ځای کې استعمال کړي صحیح ده اوس مثال په طور کېدای شي سره رنګونه زه نشم کولی تفاوت وکړم دغه په منځ کې چې دا کم یو سور رنګ دی نو دلته راځه دغه نه دی دا دې ته کلر پې کار وایي چې په دې باندې کلیک وکړي کلر پې کوي اخلي زه ورته ما ته دغه رنګ په کار دی چیرته دې په کار دی دلته هماغه رنګ هلته راوست بیا راځم په دې کلیک کوم ورته ما ته دا شین رنګ په کار دی کوم ځای کې په کار دلته هماغه شین رنګ هلته انتقالوي نو دا څه کوي رنګ انتخابوي انتقالوي بل ته دا ډېر مهم کمانډ دی دا خو برش دی برش ورته وایي که برش ته وایي څه ورته وایي دا یو شی پاکوي دی باندې صحیح ده تخته پاک دی تخته پاک دی صحیح ده نو سایز هم غټولی شي دی ځینې ورته او نور که دا غواړي تاسو نور هم غټ شي دی ځینې فکر کوم چې کنټرول مثبت باندې غټېږي که نه که مستنب مثبت باندې خو مقصد غټېږي چې په چیش باندې کم بلا باندې غټېږي نو ایف این بټن ورسره ونیسم کېدای شي غټ شي په هر صورت دا دی ځینې غټېږي خو کنټرول مثبت زما په خیال بټن دی باندې شرټ کټ کې دا غټېږي دا صحیح ده دا نو دا دې د تخته پاک دې لپاره استعمالی چې ته یوځای مثلا اشتباه یې هغه تسې پاک کړي ورسره دې خو ته برش دی چې مثلا یو ځای ته رنګ ورکړي لیکل کړي مختلف رنګونه دي مثلا دا رنګ باندې انتخاب کړه کم لیکل په کم هغه باندې رنګ باندې کې په دې باندې زه ورته یم چې مثلا دا مې ولیکې افغان مثال په طور باندې صحیح شو چار څه لیکې مقصد یې باندې لیکل کولی شي دې خو ته شیپونه دي تصاویر رسم مثلا تاسو غواړئ کرکټ کې خو ماشاءالله ډېر زیاتره تکړه استئ غواړئ بال جوړ کړئ صحیح ده مثلا یو رنګ لاین دلته راوستو
شرنو کلبر شو خا تم یو بل کلک می دل تو کو اے داسی دا یو غشو لین شو بل می داسی دل ترا وستو اے دای دو خطه بوزو دای دو خطه بال جوش منس که ترنگ استعمال که چار رنگو تور که مثلا دا یو رنگ دا بل رنگ تو جوش هر رقم تصویران خود دا ساده لیک تصویر رسامی دو پار استعمالی دا مثلا یو کس یو چیر تا خبری که دسی یو دا غش شیب دیکنه چی یو سړی خبری که اندک که بیمنس که لیکل که چی مطلب دا کس دا غش خبری که دی خود تا آقا دی آوتلاین گور کل چیزو رنگ ورکو ما کنه یو شیب مثلا شیب رسمو ما یو دی منز رنگ دی یو دی لین رنگ دی گوری منز سر رقم دی سپین دی لین سور دی دا پا دی منه گور دلتا آوتلاین منگو اغسته دی سور او دا غ رنگ شده دا آوتلاین لین دا پار دی او دا چی دی دا منز دا پار زورتیم چی امیشه دی چی که منز رنگ دی چی دی دا غسی او دا لین رنگ چی دی اغا دی دی شکل بانی او چیز گور شیب رسمو ما منز رنگ ما سر رقم تو آغستو شین ولی نرازی زکر نرازی تا فیل دلتا ورته انتخاب کرده نو فیل دیغسته کچی دا ورته واخلی بیا رازیه سلایت کلر از گو رازه چی بدل کنتم دا شین پزای بانه دا رنگ دی راشی او چی دن باز تصویر رسمو آوتلاین دسی رازی پده شکل بانه او منز دسی رازی لائنو نم بدل اولی شی مثلا لائن غرطو سی وڑا که او سی دا دا پده بل ایڈیٹ کلر کدا رنگ دی نی خواخ یا بل رنگ انتخاب دل ترازه رنگون مختلف دی و رنگ مشخص انتخاب که اوکی کلک که اگر رنگ تکول شی دن بعد استعمال کی صحیح شوه ایډیټ وت پین تھری یو بل پروګرام دغه غواړي دغه تصویر په هغه پروګرام کې مثلا هغه سره ایډیټ کی ایډیټ کولی شي بل ویو دا زوم ان مخکې مته ولې زوم آؤٹ سلف سره کا سایز رولر اوسی نو اوسی ګرټ لائن جالی غونې دی په سر باندې وړشتا ته یو رسامي کې کوم منظم معلومیږي چې مستقیم کار کوم کنه کوم نه نه دی سټیټس بار دی اوسی نه دی اوسی صحیح شوه فل سکرین کړه تصویر راته صفحه کې فل سکرین راته وښودو او دغه نه وروسته تمنیل دی تمنیل چې کله زه څه وکړمه تصویر غټ کړمه نو ما ته اوس نه معلومیږي چې دا لاندې تصویر نور څه شی دی تمنیل باندې کلک کړه تا ته دلته هغه خریدیږي هماغه تصویر هلته ماته خریدیږي تمنیل دې دپاره استعمالیږي نه ورته تمنیل لرې کړه او بیرته سلفي صده کړه دا اوپن پروګرام سبا نه له خیره سره زمونږ اساسي درس شروع کیږي اوسه پورې ټول ګپ شپ تخنیکي درس چې دی اساسي درس سبا نه شروع کیږي له خیره سره سوال خو نه لرې پکې د دې ګټه دا ده لکه څنګه چې ما تاسو ته یادواري وکړه ابتدائی پروگرامونه تاسو سره کومک کوي تر څو بره پروګرامونه کې تاسو په راحتۍ سره کار وشي کولی صحیح ده نه نوره ګټه نه لري نو اوس تا ولید اوډ وړپټ کې چې موږ مینوګان شان کار وکړو هغه پینډ کې تکراری وو اوس دغه مینوګان زیاتره نور پروګرامونه کې شتري نو تا ته هلته بیا کار اسانه کوي راحته کوي او زیاتر د ونډوز کاري محیط کې تاسو نه کېږي بلتېږي پروګرام څنګه خلاص کوم څنګه خلاص نه کوم یو سړی چې مثلا ایس رن سره بلت نه یو پروګرام خلاصولو سره بلت نه ته اکسل کې کېنه ورته چې پروګرام داسې خلاصېږي نو هغه ایراني کې چې دا اکسل د کمزې شو هغه د کمزې شو نو په دې خاطر دا ونډوز ابتدایي پروګرام باندې کار کوو هغه نه بره بیا خلاصو.